وړ شلو یماشه الته ورمش خوشالي چې چرته وینا جانان پټشه لری کوسي د غمازانو ډکې دینا زما دی کور د مینې وران کو د تنار د سر برغول شي بلتونه په مغبره د مړو راغلم وجل خدای وغږې ماته نه کوونه چې تاسو کوم دا غزل واورېدو نو یقینا الله ولا ډېر ښایسته آواز ورکړل ډېر د ښایسته آواز مالک دی تپوس پته کوو چې د موسیقۍ په دنیا کې دوی د چا د آواز نه متاثره دي او کم وخت نه موسیقۍ ته راغلو ډېره مننه ډېره شکریا پنکاران خو ډېر شي دي هر پنکار په خپل ځای یو پنکار ته هم بد نشو ویلی خو زما په خپله زیات کر مینه چې دا خیال محمد صاحب دی هارون باچا صاحب دی کرن خان دی او بیا سردار علي ټکر دی ځکه دا د وخت چې کوم زاړه کینګان دي دا هغه دي نو زیات کر زه د دوی غزلې هم اورم او داسې زده کړه چې ما کړي د ویډیو د کوم غزل ویل نه اسپاس ورسره نه یم خو نه دوی ته مې کتلي دي هغه طرز ته مې کتلي دي د هغې په وجه باندې څه لږ ډېر پکې مونږ هم کار زده کړی دی حاجي د موسیقۍ دنیا ته تاسو د کم ټایم نه رالی د دې خو تقریبا چې د 17-18 سال نه هغې وخت نه والا تر 36-37 کورس روان دې وخته پورې لا جولیږي چې زه یې بګ نه دی موندلی خو نه خپل کوشش کوو مینوال به غوښتنې وبلکې که تاسو سره نور څه شریک کړئ په خپله خوښه باندې کم تاسو ته ډېر ښایسته طرز کې درځي نو تاسو به ډېره مننئ نه خو نور څه نشته پهله د اسد علي فرمایش کوو د هغوی په فرمایش باندې دغه یو غزل چې هغه ما ستاسو د مخې وړاندې کړو اوس داسې خاص په صحیح چې زه نو ذهن هم داسې بند دی ځکه سوز او ساز چې سره ګډ شي خوند پیدا کړي که نه چې رباب نه دوکړه نه وي او هارمونیم نه وي نو هغې نه په غیر خو بیا ذهن ته داسې خاص څه نه راځي خو نه خیر یو څه مصرۍ به پکې وکړو وړه وړه شلو یماشه الته ورمش خوشالي چې چرته وینا جانان پټشه لری کوسي د غمازانو ډکې دینا وطن می خار کلا کوټ کله پړ داغله پکې عمر تیروما زما پپا کلا یقین دې چې وخت په وخت روزي هر چاله ورکوي زما دی کور د مینې وران کو د تنار د سر برغول شي بلتونه په مغبره د مړو راغلم وجل خدای وغږې ماته نه کوونه یا په مغبره د مړو راغلم په خوب د اشنا به څوک راویښوینه زمکې قلنګ د زورور دی زلمې خوندې کې رالیږې تش پالنګونه د جنازې بازو مې نیسه چرې به ما په راستی خوله درکړې وینه د اخري دیدن ته راشه او راشه د سر تخته راباندې ږدي پناه یې کړمه د شنو سترګو هلکه ډېر وخت پیچکه زاري درته کومه یارانه را سره وکه او د شنو سترګو هلکه ډېر وخت پیچکه زاري درته کومه یارانه را سره وکه او د شنو سترګو هلکه یا چې نیمه شپه شي خلک دم شي ما سره غم شي چې جانان به چرته وینه چې کله کله را په یاد شي سر په زنګون که مخ کې ښکته تویوم دا دنګ تی واده کوي دا چې ته پرېږدی چې واړه قلاره وینه یارې د غټې ښځې خوند کړه صدخانه د صدر لاندې سړی غلی تېروینه و یارې د غټې ښځې خوند کړه وړه دې ورکه شي نو کار یې لګوینه سړی چې زوړ شي ستی جوړ شي بلینتې جوړ شي کباړي شانته کې وینه.